Dude, me raja laka. آ ګرانو مسافرو، دا د خپل ذهنه طبیع کوم پی وی ټو پی در خیچوم د سی خونه کیږي او واورې باران وس وس وسو سټیم دی داغه سټیم دی ها دولس بجې دی د اتوار ورځ ده تاسو یې خوځوئ منو نه خوځوم زه دا ویډیو دا خو هغې کې نه کیږي او دا ویډیو به ته نه خوځوم ګورئ تاسو اکثر هغه کې راشئ کمنټ کې چې مه خوځوه مې صاحب کیمرانو څه کې یار هلته ودرېدلی په داسې ځای ما چې ټینګېدی نه شمه نظر کم دی نظر مې کم شوی دی ولاړ وران یم ځکه چې ویډیو کې دی ګوډ باندې به ودرېږي ځکه چې بازار سم نه خي دا هغه غر دی چې سرک جوړولو پوځیانو دی کانی وړي او کرش د منډۍ نه بار دا د کمالی او د ناقی د غازبی کال غواګی دی او دا زما دکان دی لاندې دی دا ولاړ دی دا د کمالی او د غازبی کال او د ناقی د خلکو د پاره او دا بازار د لیمزو د پاره او سیبار د خوځو د پاره او د سیبسی د ټول مومند د پاره اکثر خر خر پکیږي او بلکې دام د توې مې مسافرو چې زه سعودي یاد کم خو لالچی مکنا چرته دواره ته څوک کی او ری تاسو بارې نو په دې مخه پکیږي چې سعودي والا زه یاد کم ځکه چې چرته دوا خورا ته وکی او تاسو ټول مسافر مونږ ته یو شان تخکاری د قطر نو دی او زه بل ځای نه راته وي مې سي ته ځان له سعودي ا دی د ملیشیا او د یورپ چې څومره دي د چین پورې د سروس پورې تاشقند او سمرقند او افغانستان او بخارا پورې خلک شته موږ سره کمنټ کوي که نه تاسو به یې نیم کنه همدا وایي چې یاره دا قسې دا ویډیو کا مومندو کې د کم ځای د شمسا او د بدبانۍ او د خویزو او د جبار جوړ خلک لګي موږ ته ټول مسافر یو شانتی استی او چار ځای کې استی موږ ته یو شانتی استی چې نوم مسافري موږ خپله لس کاله مسافري سعودي کې کړې دا موږ ته دا هغوی مغه معلوم دی ځکه دا ویډیو کوو بل داسې خبره ده
دا 14 اگست جنڈی مینی یہ خلق لگولی دی بس دا ویڈیو سے کئی 15 منٹ و 15 سیکنڈ شولا بس رو را خدے ہم پخپل وطن ثواب کا خپل مرمانو نو پورا راشی او خپل مرمانو نم ٹول خدے پورا کا او خپل بچول ہم خدے را ولا عظمت طرف ادا خدمت تو میں کا السلام علیکم۔